د پکسلاب فني ورژن کې فونټونه څنګه اضافه کولی شو. سلامونه دوستانو، ما ته ډیر زیات کمنټونه راتلل چې د پکسلاب فني ورژن کې فونټونه څنګه اضافه کیږي چې خلک له دې ستونزې سره مخامخ دي. نو په نننۍ ویډیو کې مې تاسو ته د دې ستونزې دائمي حل راوړی دی. سربېره پردې زه به تاسو ته ډیر ښکلي او سټایلش فونټونه هم درکړم چې په خپل پکسلاب کې ترې ګټه واخلئ. نو یوازې له تاسو یوه کوچنۍ غوښتنه لرم، دا 2 یا 3 دقیقې ویډیو تر پایه وګورئ او هیڅ برخه یې مه پرېږدئ. نو راځو په ویډیو باندې پیل کوو. نو ملګرو، لومړنی به تاسو پکسلاب ویب چې دی دا به د پلی سټور څخه نوی ورژن راښکته کړئ. که ستاسو سره شتون ولري بیا هم کومه ستونزه نه لري نو تاسو به په ساده ډول سره خپل د پکسلاب چې دی هغه به تاسو په خپل موبایل کې راخلاص کړئ. راځو پکسلاب راخلاصوو. نو ملګرو، پکسلاب مو راخلاص کړه. دلته تاسو ته کومه لاندې کینسل آپشن ښکاري، راځو دلته به کلیک وکړئ. نو ملګرو، دلته به په نیو ټیکسټ باندې کلیک وکړئ، دا به ورته انتخاب کړئ. راځو دا باندې کلیک کوو. نو دلته به ملګرو کله مو چې دلته کلیک وکړو نو دلته به د ای کومه آپشن چې دلته تاسو ته ښکاري لاندې دا ځای باندې به کلیک وکړئ، د ای سمبول باندې. نو ملګرو دلته به دې خوا ته داسې ورو ولاړ شئ. دلته ملګرو د ای بي کوم سمبول چې دی لاندې فونټس ورته لیکل شوي دي نو دا باندې به کلیک وکړئ. دلته کلیک کوو. نو ملګرو د لومړنۍ سر کې چې تاسو ته کوم دا فونټس ښکاري دا ملګرو خپله په پکسلاب کې شتون لري. کله چې تاسو پکسلاب راښکته یا ډاونلوډ کړئ نو ملګرو اوس به موږ خپل فونټونه څنګه اضافه کوو. نو دا هم اسانه اضافه کیږي، اسانه طریقه ده. دې لپاره به ملګرو تاسو کوم منځنی آپشن تاسو ته ښکاري مای فونټس، د مای فونټس باندې به کلیک وکړئ. راځو دلته کلیک کوو. نو ملګرو دا دی دلته موږ هیڅ کوم فونټونه نه دي اضافه کړي. نو تاسو ته طریقه ښیم چې څنګه فونټونه اضافه کولی شو. د فونټونو اضافه کولو اسانه او ساده طریقه ده. د دې لپاره به ملګرو تاسو په ساده ډول سره د لومړنیو د ټي پلس آپشن ښکاري دلته به کلیک وکړئ. راځو کلیک کوو. نو ملګرو دلته به تاسو ته خپل کوم فولډر دی هغه به تاسو ته راخلاصې کړي. نو کولی شئ ملګرو تاسو هغه ورته انتخاب کړئ په کوم فولډر کې چې تاسو فونټونه شتون ولري. کله چې تاسو په دا کونج کې 3 ایروکي باندې کلیک وکړئ نو هغه فولډر به ورته انتخاب کړئ کوم کې چې فونټونه دي. نو راځم ملګرو، زه د لومړنیو فونټ چې دی د لومړنیو فونټ ورته انتخابوم د کینګ په نامه سره. تاسو هم کولی شئ دا ډول سره ښایسته فونټونه ورته انتخاب کړئ. زه راځم په لومړنیو باندې کلیک کوم، د لومړنی فونټ ورته انتخابوم. ملګرو کله مو چې په دا باندې کلیک وکړو نو دا دی چې تاسو پکسلاب ته اډ شي. اسانه او ساده طریقه ده. نو ملګرو راځم دوباره بیا هم ستاسو د پوهاوي لپاره بل فونټ هم اډ کوم تر څو تاسو ورباندې په بشپړ ډول پوه شئ. نو بیرته به بیا راشئ ملګرو په د همدغه ټي پلس آپشن باندې به کلیک وکړئ. نو ملګرو دلته به تاسو بل فونټ ورته انتخاب کړئ. نو راځم ورته دوهم یو انتخابوم، سټایلش دا یو. نو ګورئ ملګرو دوهم کې دا هم ورته انتخاب شو. کله چې کلیک وکړئ نو تاسو ته به په بشپړ ډول سره اډ شي ستاسو په پکسلاب کې. هیڅ ستونزې ته ضرورت نشته. ملګرو که ستاسو فونټونه بیا هم نه اډ کېدل نو ملګرو تاسو به دا طریقه دوباره ترسره کړئ. یو ځل به خپل کوم پکسلاب چې دی هغه به انسټال کړئ او دوباره به انسټال کړئ او بیا به دا طریقه ترسره کړئ په تکراري ډول سره. نو ملګرو ستاسو پکسلاب ته به فونټونه اضافه شي. نو دا یې ملګرو اسانه طریقه ده، هیڅ ستونزې ته اړتیا نشته. که نور ښایسته فونټونه هم غواړئ د ویډیو په ډسکریپشن کې یا زما ټلیګرام چینل کې شتون لري. هلته مو ډیر فونټونه درته اپلوډ کړي دي، کولی شئ ترلاسه کړئ. که ویډیو مو خوښه شوه نو لایک یې کړئ، که نوي یاست چینل سبسکرایب کړئ او بیل ایکن هم فعال کړئ. تر بلې ویډیو د الله په امان.